نو چې کله حضور پاک د نبوت دعوه وکړه د پیغمبر، نو مکی مشرکانو سره مقابله راغله او قسم دې داسې مقابله راغله چې زه تاسو ته د هغې بیان نشم کولی. ډېر سخت دور راغی، سخت دور، چا به د حضور پاک په مخامخ ورته مخې ته ودرېدل او کنځل به یې کول، چا ورته په لارو کې غنی اچول، او بعضې سپېره پکې داسې و چې د حضور پاک په ملا مبارکې به یې پیروان اچو، د سارو پیروان، او بعضې بدبخته ده و چې حضور پاک به یې د ګریوان نه ونیو، او بعضې بدبخته ده و چې نبی علیه السلام له بیمارۍ کې څادر واچو هغې له به یې ولورکړ. دومره ظلمونه تر دې حده پورې یو بدبخته کافر دی چې دې درته ذکر کوم، عقبه بن ابي معيط، دا ډېر سپېرو، دا دومره سپېرو چې کله ابوجهل به وې چې څوک به لاړ شي فلانکې قصاب خانې ته چې یو د وینو ډک د سوټو ډک یو پیروان راوړی او د نبي علیه السلام په دې ملا یې ورغورځوي. ډېر سپېرانه کار کړی نمبر یک. دویم دې سپېرانه کړی دی چې حضور پاک یې دې ګریوان ته څادر اچولی دی، او درېیم یو خطرناک کار یې کړی دی. یو ځل دې راغی نبي علیه السلام ته کېناست، لږ قرآن یې واورېد، هغې حضور پاک خوشحاله شو که دا سپېره خو دی مسلمان. نو یو بل کافر په مکه کې ابی بن خلف د ده او د هغه تعلقات هم ډېر سپېره، نو دې چې هغه له لار پاتې خبر شو او ورته وایي عقبا ته تللی او د محمد خبرې دې اورېدلې صلی الله علیه وسلم، هغه سره دې ناسته کړې ده، زه باز زموږ ستا تعلقات ختم، نن نه پس به زموږ ستا تعلق نه، ماله به نه راځې نه به درځم. ای ګوره دا ما ستا دوستانه ده، زه خواشې تللی وم، وی نه باز ستا د هغه مجلس کې ناسته وکړه او د هغه خبرې دې اورېدې، زموږ ستا ختم، نن نه پس به ما ستا تعلق ختم، زه رضا کوم نه رضا کېږم، اخره کې وایي په یو شرط به درنه راضي کېږم، تعلق به درسره قائم وم چې ته لاړ شې د نبي علیه السلام نوم یې واغېشت، د هغه په مخ لاړې وتکې هله به دې پرېږدم. دا سپېره راغلې دي او هغه عمل هم ده کړی د حضور پاک په مخ کې، څومره ګران کار دغه عقبه، دا تکلیفونه، صحابه وهل، روانې جګړې، جرګې، هر څه پکې وشو، ناکام شو کافر. چې ناکام شو دا عقبه بیا خدای مردار کړ، بدر کې دې گرفتار شو، جمدی ونیوې شو، او نبی کریم صلی الله علیه وسلم خو بدا گزاره کوله، صحابه وایي چې دې به مونږ له خدای کوم ځای په ګوته لاړ، مدینې ته یې په قیدیانو کې بوته لاره کې یو ځای مردار کړ. نو چې دا معرکې کې دې د مکې کافرو د حضور پاک د مقابلې لپاره یو خبره سوچ کړه، ویره داسې کار کوو یو دوه کسه لیږو مدینې ته، د مدینې د یهودیانو نه معلومات کوو د رښتونې پیغمبرې سره وسره جګړې کوو، د مدینې یهود د کتاب خاوندان دي، هغې ته پته ده هلته به ولېږو. نو دا عقبه ولېږه، دا سپېره بدبخت عقبه بن ابي معيط، او یو بل کافر نذر بن حارث، دا دوه کسه ولېږن، وایي تاسو لاړ شئ او د مدینې د یهودیانو نه تپوس وکړئ چې مونږ کې یوه لږ د پیغمبرۍ دعوه کړې ده، دا دا شکل، دا دا صفت، او دا دا خبرې کوي، چې هغوی سمه دوی دواړه لاړل مدینې ته. په مدینه کې یهودیان اوسېدل، هغې نه یې تپوس وکړه، هغې ورته وې د درېو خبرو تپوس دې وکړې، که دا جواب یې ټیک درکړ دې به رښتونې پیغمبرې، ځکه مونږ کتابونو کې د اخري د اخرې زمانې د پیغمبر د دنیا د راتلو چې کومه موده ده نه هغه عمده ده، ممکن ده چې د اخرې زمانې پیغمبر راشي، خو هغه دا درې خبرې بې د پیغمبر نه بل چاته نه دي معلوم. نو که جواب یې درکړ ټیک او صحیح ده، که در یې نه کړ نو دوی به دروغجن پیغمبر. هغې چې راغلل میټینګ یې راغوښته، وایي دغه رنګ یې د مدینې یهودیانو درې سوالونه مونږ ته کړي، هغه درې سوالات مونږ ته نه کوو، که جواب یې راکړ دوی به رښتونې پیغمبرۍ، که یې را نه کړ دروغجن. هغه درېو سوالاتو کې یو سوال دا و
چې تاسو دنه تاسو کې چې اوسو لکان چې غي د خپل خار نه تختیدلی دي او رکشوی دي دا اغی علکانو معلومات راکا چی دا سوکو او دا ولی لارد دا کم زیرک شو دا دی واقع ذکر کا چا دا چی اصحاب کهف ہوئی دویم یو صالیو چی دا مشرق نا مغرب پوری پا دی علاقہ گرزی دلی دی دا بسوکی دا معلومات دیوازی دا ناشنا دا او دا رنگیم ناشنا دا او درین دا روح تا پوستیو که روح ستا روح دیو دینا خدا یہ ناصل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وی منگ را دریو سوالات جواب را کدا دی را تو منگ با اومنو تی چکتی کوئے او کدا دی را نکا بیا بات در غجن پیغمبر نبی علیہ السلام و تی سار لبا جواب درکم دکا زمان جواب خور زانا نجو نخو ما سر سخت کتاب تا چیغی تا گورو پیغمبر رم خو امیو نپا خط کتاب خو نپوید نزبا دا وحی انتظارو کم اللہ نہ بوغوارم مالا با اللہ جواب رکھ نصار بدل جواب در کو اتفاق تا گورا حکمتون پکیوی دا اللہ پارچے کی حکمتی دا نبی علیہ السلام انشاءاللہ لفظیر شو نیونوی چی سار لبا جواب در کم انشاءاللہ با انشاءاللہ ونوی چی وی نوی پی اللہ خپشو جواب یک شو دی سار لرالد نبی امی ماتل اطلاع ندر رشتیا خبری کم درو بلا رضا مران اللہ پینزل لسرد وحی لیت شو حضور پاکم پریشان دی صحابم پریشان دی او دا مکی کافران شپیلی وی او لوگ بیتی او تپار کری تی او بے پتہ ہو لگی پینزل لسرد پس وحی را ولا تقولن لشیئن انی فائل ذالک غدا الا ان یشاء اللہ ولیسی اوکار ویسار لبکم انشاءاللہ بو سرخام خالق پدې ده خطر دا باندې کتاب څه جواب درکوم به چې خدای وګوري زه به جواب درکوم نبی دا درې والا جوابونه والا ورکړل دا روح جواب مو شو یسالونک عن الروح قل الروح من امر ربي او دا علی پیغمبر واقعا بیان شو چې علی دا علی سړي واقعا بیان شو چې کوم د مشرق نه مغرب پورې سفر کړی دی سکندر ذوالقرنین او درې د دې سورۃ سره چې کوم تعلق دی هغه لکه چې غیر خپل خار نه وتی او سشو نو د هغه واقعیا بیان شو نو دې سورۃ کې رب العالمین هغه واقع ذکر کړي او زه بیرته مختصرا نوګه دا یو زمانه کې د حضرت اختلاف پکې شته ګوره قرآن شریف تاریخي قصه ګوره نه ذکر کړي په دې نه پوي صرف یو واقعیا قرآن شریف تفصیلی ذکر کړی دا چې هغه د حضرت یوسف علیه السلام واقعیا او باقی تفصیلی نه ذکر کړي یو حصه یو ځای ذکر کړي بل حصه بل ځای ذکر کړي مخکې حصه رسته ذکر کړي رسته حصه مخکې ذکر کړي چې څوک دوره وایي چې قرآن شریف د قصو کتاب دی دا واقعات څه دې لپاره ذکر کړي قرآن شریف کې الله وایي د عبرت لپاره واقعا دې له ځکه چې یو عالم واقع ذکر کړي دې لپاره ذکر کړي چې خلک دا واقع نه خلک ډېر زر عبرت لري واقع ته خلک پوره توجه ورکوي اسے عامو خبرو تسو توجہ نور کئی نو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا پا دی صورت کے اللہ دا ار اصحاب کافو اگا ذکر کرنے دے او اگا واقعیم دا سے ذکر کرنے دے چی تفصیلی ننا بیا علماء پا کسا خبری تری کرنے دے دا خلق دا وسو کر دا کم دے پیدا شوی دے او دا اصحاب کافو دا بیا کم خاتلی دے او کم دے کے رکھ شوی دے اور دی مقصد سو دا یو واقع دا نرم دا عیسیٰ علیہ السلام نا پس گوار اختلاف پکشتا ہا عیسیٰ علیہ السلام نا پس دو نیم سوا کالا پس دا علاقان پا یو وطن کی پا یو زی کی پیدا شوی دی کم بادشاہ چی پا آغا علاقہ کیو دا اغی بادشاہ نم دقیانوسو دقیانوس بادشاہو دا اغی بادشاہ پا زمانه که دا علکان پیدا شوید او دا علکان شازادگان شازادگان دو چه دا مختلف و علاقو دا گورنرانو بچیو دا وزیرانو بچیو او دا علکان دیر پناز و نعمت کلوی شوید زکر دا بادشاہ زوی کلویگی اگر خونه کار کری نی قصب کری
نه لاسونو کې د کار سره بلی دي، نه خپې د کار سره بلی دي، وجودونه نازکي نازک مزاج الکانو، او د خپل وزیر یا د گورنر د دغې خلکو بچي و. زو زمانه ده د قیانوس وه، او د عیسی علیه السلام نه 2500 کاله پس دا واقع وه. د قیانوس بادشاه دی، مشرک بادشاه دی، او کم خار سره چې د دوی تعلق او کم علاقه د هغې نوم افسوس و افسوس په سین سره، مخکېم سین دی وروستم سین. بادشاه مشرک و، شرک بیټه و، او بادشاه ته به خلکو سجدې لګولې. کم سړی چې به دربار ته راغې د لومبې به دی بادشاه ته سجده ولګول، او بوتان یې جوړ کړي و، غټ غټ بوتان په چوکونو کې بوتان لګولي و، غټو غټو شهرګانو کې جوړ لګولي و، او په خپلو محلاتو کې لګولي و بوتان، او ځای پر ځای بوتان خواره کړي و، او کورونو کې حجرو کې خلکو سره بوتان و، د دغه بوتانو سجدې به یې کول، عبادت به یې کو. یو میلې له به دوی تل په کال کې، هغه میله کې به دا دنیا خلک شریکېدل، هغې کې به نیزه بازی کېده، بادشاه به په خپل تخت باندې ناست و، نیزه بازی به کېده، او چا به په دې میلو کې خپلې لوبې ټوکې کوې. لکه که ستاسو خیال وي نو اوس هم په دې چترال کې یو میله لګي، اکثر صدر پاکستان هم ولیدل، پولو ورته وایي که څه ورته وایي، پولو ګراؤنډ او په دې سونو باندې هغه خپل کرتبونه کوي، او د دنیا خلک هغه تماشې او هغه میلې لیدل. یا مثلا په 23 مارچ باندې، او یا مثلا په دې بعضې 14 اگست باندې چې دا فوجي میلې لګي، او د ټینکونو د دې مظاهرې پکې خلک تماشې لري، دغه رنګې په دې بادشاه یو میله لګېدل، هغې کې به هغه فوجي تربیتونه هم کېدل. دا هغه زمانې کې څه فوجي تربیتونو، اسونه به هم پکې خلکو ځغلول، بادشاه به و، وزیران به و، او دا دنیا به راغونډه وه. دغسې یو میله لګېدلې ده، بادشاه دی د قیانوس، وزیران دی لګیا دي، خلک خپل کرتبونه کوي، بوتان لګېدلي دي، بوتانو ته سجدیم کېږي، بادشاه ناستې تخت لګېدلی دی، اتفاق ته ګوره چې ته د یو اونې نه یا د یو چت نه یو پیشو راټوپ کړې. پیشو چې څنګه راټوپ کړې، پیشو د بادشاه دې خوا سره پرېوت. خو دې بادشاه دام دعوه کړې وه چې ګورې یو خدای زم یم، د خدای دعوه هم کړې ده، او خلکو له خپل بوتان هم ورکړي دي، خپلې دانچې چې دا په کور کې کېده، او زما دې بوتانو ته سجدې لګوي. چې څنګه پیشو راپروتې ده، او پیشو ټس کړی دی، نو چې د بره نه یو شی راپرېږدي، نو خلک خامخا ویریږي چې څنګه راپرېوت. بادشاه فوراً ټوپ کړی، او غوبل شو چې دا څه چل شو، کله یو خوا منډه وي، کله بل خوا منډه وي، ملګرو لاس نه ونیو چې صاحب څه خبره نشته، پیشو د بره نه راپرېوت. دې لکانو په اړه کې سوچ وکړه چې که دا خدای وي، نو دا دومره یاره به پرې نه راتله، په خدای خو یاره نه راځي، نو خو دومره یاره ورته واغېشته. زه به دې تعبیر وکړم، کتابونو کې نیشته، زه به دا ویم چې که پرتوګ یې چوکت، نو ممکن ده چې ټول به لړې وي. فرعون سره همدا چل شوي، فرعون ته چې کله موسی علیه السلام مار پرېښوده که نه، نو دومره دستونه یې کړي چې ټول پرتوګ او هر څه میدان یې ټول لړلی. نو خدای العیاذ بالله، ده چې دا خبرې مې را یادې شي، ترې خوشحاله شم. زه شکر دی چې موږ د هغې ذات عبادت کوو چې هغه له نه یره شته، نه پلیتي شته، او نه پکې خراب صفت شته. شکر دی د خشته او ښکلي صفتونو مالک دی، او زموږ خالق او مالک دی. دې لکانو سوچ وکړه چې داسې خدای دی، یو پیشو ټس سره دومره یاره یاری چې کرسۍ نه ټوپونه وهل، تخت نه ټوپونه وهل، او خلکو رونیوه. خدای خو داسې نه شي کېدی، خو بادشاه دومره زورور دی، پولیس فوج ورسره دومره دی چې څوک غږ نشي کولی. نو یو الک دی شهزادګانو کې پاس یو غاړه کې کېناست، او په دې سوچ کې پرېوت چې دا موږ پکه مکندو کې پرېته یو. دا خو خدای نه دی، دا اسمان چا پیدا کړی دی، د پلار چا پیدا کړی دی، د نیکه چا پیدا کړی دی. انقلاب راغی په ذهن کې. یاد وساتئ وروڼو، خدای پاک زموږ دا دین او د اسلام دا فطري دین دی، فطري دین فطرت. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی، ما من مولود الا یولد علی الفطرت. یو ما شم داسی نشتا چه اگر فطرت اسلامی با ننی پیدا لہر چا پدرے چه خدای ایمان و اسلام چولے دی. خدا خو مم در پلار مور عبادت تاو گورو، مارا فطری تاور اسلام کرائشو. یهودیان دا خپل مور پلار عبادت خانو تا گوری، او دا غی عبادت تاو اخوی رمائیس.
عیسایان خپل پلار مور عبادت ته ګوري یا سکول خپل سکولونو کې مدرسو کې سبق وایي اخوا مایل که یو انسان په داسې ځای کې لوی شو چې د یو مذهب ابنی لیدلې نه اسلام نه عیسائیت نه یهودیت دی به مسلمان لویږي په دې اطرافو کې د خدای د قدرت او د وحدانیت نښې وي وفي انفسكم افلا تبصرون د انسان په دې وجود کې داسې نښې داسې نښانې دي په دې ورته سوچو کې دی به دا ومني چې زما دا وجود پخپله نه دی پیدا دی یو پیدا کوونکی شته دی لږ زړه کې انقلاب راغی پوه شو چې خدای خو دی نه دی بل ذات دی داسې یو ذات دی چې د اسمانونه او د ځمکې او د کائنات یې پیدا کړي او دا ستوري پیدا کړي دي دا هر څه خود به خود نه پیدا کېږي او دا خدای سره شریک نشته بله لک راغی ام لاره بسره کېناست بله لک راغی بله لک راغی دا یو څو هلکان اته نه لس یولس هر څومره چې دي دا هلکان شهزادګان ښکلي نوجوانان راغلل یو بل سره کېناستل او په دې سوچ کې دي ځکه یو انقلاب پروت دی چې ناست دي دا یو د بل نه تپوس کوي هلک هغه میله دې پرېښوده ته څنګه دلته راغلې ابل وایي ته څنګه راغلې ابل وایي ته څنګه راغلې هلته میله ده لوبې دي منډې دي ترړې دي او جادوګران لګیا دي جادو کرتبونه کوي او قسم قسم نخرې کېږي یو وایي چې زه خو به الویم خو که زما خبره پټه ساتې ال وعده کوي وایي بالکل مونږ به پټه ساتو وایا وایي زما زړه کې خدا راغلل چې دا د قیانوس خدای نه دی الله واحد لا شريك وحده لا شريك له یو ذات دی چې د دې ټولو کائناتو مالک دی او لکې مې دا راغلې چې دا بوتان خو مونږ په خپلو لاسو وتراشل او جوړ کړل دې ته مونږ عبادت کوو نو زه خو په دې سوچ کې شوم در ازاد نه شوم ابل وایي قسم دې زما هم دا سوچ دی ابل وایي قسم دې زما هم دا سوچ دی ابل وایي قسم دې زما هم دا سوچ دی خالقه به ټیکته زمونږ دا سوچ دی اوس دا سوچ مخلوق ته رسول غواړي خو غواړي خفیه طریقې سره دې نه به څوک خبرونه ولې که بادشاه خبر شو سرکاری مذهب بت پرستی دا که بادشاه خبر شو یا زمون پلاران خبر شو یا مشران خبر شو سزا براله راځي پټ پټ بدا سي دا شیخ ور اوسه مصر مشوره سلامتو او خبره پټه کم دی پاتې کی بادشاه ته اطلاع ورسه یلا غرانګې یو سوال کاند شیخ استاد سرکاری مذهب نه مانی او نه تا تخره وي هغه خپل خوله مانی بادشاه فورن وی ځان تا ودرو اوره واستل جره واستل دربار کې حاضر کړ بادشاہ ته تاسو شوک تاسو متعلق سره خبره رسیدلې څه مسئله ده نو حق نه پټيږي فورا د دوی د خولې نه ووتل قرآن چې دغه په دې صورت کې رب العالمین رسته فرمای الله تعالی رسته په خپل په دې کې ذکر کوي په خپل فرمای سوي اذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والارض رب زمان رب د اسمانونو د ځمکې نه لن ندعو من دونه الها لقد قلنا اذا شططوا لا الله ما سوى بل خدای نه منو او که بل خدای مو د الله نه اله و امنه خدا خو مو ډیره خطرناکه او د جرم خبره کړي او دا خبره خو درسته شوه تاسو خدای یو نظریه ده او یو عقیده ده دا سم چې ته پریدم میتن شروع چې څه سره وکړو لارانه کې کومو اغه وختل وې ستاسو په چی خدا عقیده لري څو سره وکړو اغه ورېدل وې بادشاہ سلامت چې ستا خدای نه مانی او ستا مذهب نه مانی زمونږ په چی دې مونږ ته دستبردار وي چې څو سره کې ور سره وکړه بعضی خلکو وی چې نه صبر وکړه چا وې سیب بریکا میتی مونږ کېدل بادشاہ وی نه یو چل کو دې له بلغه نه مهلت ورکړه که دوی خپل زور دین ته واپس شو خوړی راخلا او که خپل زور دین ته واپس نشو نو بیا داسې سزا به ورکوم چې د عبرت سزا وي داسې سزا به بېچاره م نه وي ورکړې وایي زه بچې تاسو هلکان یې ناپوه یې تجربه نشته بې تجربه یې زه لر شې سوچ وکې مشوره وکې تاسو له دور ور ورځې پورې مهلت که خپل زور دین ته واپس شوې ښه پخه ګنې بیا به درسره ګورو سرمنې به مباسه پرېږدم نه تاسو له مهلت درکوم اوس قسم دستي مودنم خلک وی ظلم یې ورسره وکړو الکان و غنه پوی دل دی مشرو دی خو پوی دا مهلت در کو دی ویری را خبر چې دی بار سنگ رو وتل یو بل سره مشوره کوي چې دی ظالم بادشاہ رامون سنگ اوس بچ کی دا دا یاري نه خدامون پلارانو مې انتارو نو خلکو ته مون سنگ دین ورسد څه وکاو اوس ما ګور نیازبین مو کنه کم چې نیازبین ګور خو نه سفر کولې شي نه خدمت کولې شي یو بل سره دا مشوره وکړه چې دا کور بلګي پیسې راوړي
او چې ته بربوزو دې ډیر ته د بادشاہ نه چې ته ځان بربوزو نو دا بادشاہ نه سي کنه بل دې سي هغه به داسې بادشاہ نه وي لکه زموږ د پاکستان ته هغه به داسې بادشاہ وي کله چې هغه دې کېده یا د پېښور وه نو چې هغه دې نه خو سړی مردان ته تی شي او پېنډی ته هم تی شي او پیاده منډې کې والي لاور او کراچۍ ته هم تی شي ډېر اخر ورونو نه پیسې راواخېستې دې پیسې راواخېستې یو لږه لږه صدقې وکړه او رالل یو غار دی د دې د کلي نه بار د کلي په خوا کې هغې غار ته ورننوتلې چېرې غار ته به ننوځو ځکه که بار ممکن وو او مشورې میټینګونه کوو نو د بادشاه کارندګان او دا پولیس او دا کم داسې خلکو ته نېغ نېغ ګوري که نه چې لکه داغه هلکان دي داغه چې نوې مذهبې دی داغه دي چې بادشاه مهلت ورکړی دی نو یو کس یې ولېږه نو هغه څه چلو که ځان سره یې کور نه هغه خپلې جامې چې کومې د شهزادګانو جامې دي هغه بدلې کړلې او نورې زړې جامې هم راغېستې وې نو دغه زړې جامې واغېستې چې ته لړ شه لږ خوراک راوړه خوراک به مو خورو مشوره به مو کړو الار څه خوراک یې هم راوړه کیناستل مشوره کوي چې مشوره دې څنګه کوي دې مشورې دوران کې ماښام شو چې ماښام شو ستړی شو په هغه غار کې ډره واله چې ډره واله خدای پې خوب راوست اوده شو قرآن شریف کې الله فرمایي فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا الله په دې غار کې اوده کړل سونه عمر قرآن شریف کې الله وایي دری سوا کالا نه کالا دا پاس دری سوا پا دی غار کی اوده دی دا دا خدای لوی قدرت دری سوا او نه کالا پا دی غار کی دا اوده دی و قرآن شریف اللہ فرمائی دا سه لو دکلل چی پا در اللہ آره را ری خوب کی جیس آره پا در سنگا اوڑی چی وجودو نونه لگی خراب نش غارم پا دا سه طریقه دی قرآن شریف اللہ فرمائی چې نور راځي نو د نور هغه حرارت او شعاع وردننه کېږي او چې بیا کله نور پرېوځي نو بیا شعاع وردننه کېږي پوره نور هم نه وردننه کېږي چې د ګرمۍ د لاسه خراب شي وجودونه او داسې هم نه ده چې نور پرې نه لګېږي چې د یخنۍ نه وجودونه وپړسېږي څه ورته وایي دا بوګه بوګه شي د یخنۍ د وجې نه دا سرمن څه ورته تاسو وایې داسې دغه غوندې شي بوګه بوګه شي وپړسېږي چې داسې وي اوبړی اوبړی شي داغی نیم خدای پاکستان دی و دلی دوی دی قیانوس بادشاہ فورا چی اغا تیم تیر شو دا لکان پیدا نشو اغا فورا اطلاعو کچی دا لکان راولے گردے لگیا دی خلق سو کیو خوا گردی سو بل خوا گردی او قدرت الہی تا گورا غار عجیبا غار دی قرآن شریف کی رب العالمین پا خپلا وی نا غار پدا سی کیفیت تی تی ساری پا کیور ننوزی خلی تنگ دا نو دن نبیا یو طرف تا فراخ شوی دی پتہ نه لګي خلک یریږي له داسې غار نه چې دې غار ته څنګه ورننه وځو ګرځي خلک یو خوا بل خوا یو خوا بل خوا چکرې لګي د دوی پته نه لګي د قیانوس بادشاه یو تخته ولیکله په هغې د دوی نومونه ولیکل او هغې سنبال کړو او اعلان یې وکړو چې دا کسان دي دا باغیان دي زمانه تښتېدلي هغه چې موږ ورته څه وایو اشتهاري مجرمان اغه اشتهار کې اوسه په اخباراتو کې اشتهار ورکړي او دغه متعلق غټ اشتهار جاری کړ او هغه تخته را واغښته هغه په خپل بده چې کوم خاص محافظ خانه و هغه کې لکه اوس هم یو فایل دی کنه هغه فایل قاضي جج مشر جج سپریم کورټ والا نن سره محفوظ کی هغه کدا شی بس فایل کا دا به پروتي وخت ضرورت په کار راځي هغه تخته باندې نمونه لیکلي دي د دې پوره حالات یې لیکلي دي د پلان نمونه ولیکل او تاریخ یې ولیکه چې په دې تاریخ په دې سزا یې موت فیصله وشوه او دوی نشته وتښتېدل دا اشتهاري مجرمان دي او چې چا مراوستل هغې ته به دومره انعام میلاویږي او دا به موږ پاسې کوو تختې کفایل ځان سره سنبال کړي دوی خو لاړل غار ته اودهدي ګرځي ورپسې ګرځي ورپسې ګرځي ورپسې ګرځي پته نه لګي اخر کې څوک راغلل دې غار ته چې ویې کتل دا پکې اوده دي فورا لاړل بادشاه ته اطلاع ورکړه شه براشه الله سړي مې پیدا کړل
کم دی دی یو غار دی او سیب غلی بوردو گوری او دا پراته دی چه ویخ نشی ولا تختی ای بادشاہ سنگرا دی او سری غار تا وردن نکن وی جی غار که او سری او دا پراته دی سپی ور سر لابیل دی کلبهم باسطون زراعه بن وسید وی جی کلت لن نسپی ور پسید نسپی شری آبی او پسید سپی شری اور پسید اسپی ور تا وی چه تاسو دا خدای نه یاری گی سپی ور تا گویا شو دا خدای نه یاری گی زما در سر مینه دا او تاسو ما شره حیوانات با جنت تا نزی لیکن دا اصحاب کهف و سپی بام جنت تا دی سگه اصحاب کهف دا بام جنت تا دی ولی دا صالحین و نیکانو سرا محبت ساتھ لی دی دیو جنا علماء سرا صالحین سرا محبت و منا دا دا برکت نخدرونو گواری پا مال با اعتماد نکے ذہن کی واچوا مال غادن ورائحون ثورت والا شیر پر بچو با اس اعتماد نساتے نندی بچی دی کچھ پیدا کیا والا او کدر گٹے وٹے دن پرے واتے کنا بے اعتماد با پی نساتے پر قوم بے اعتماد نساتے اعتماد با پچا ساتے دا اللہ رسول مینہ باندے پچا با ساتے اللہ رسول مینہ دا بر جنت تا رسائی او علماء سر محبت مینہ دا بر جنت تا رسائی صالحین سر محبت مینہ دا بر جنت تا رسائی سپیرے والی نہیں بادشاہ چراغی وی قتل اللہ کو دلی یہ قوی خی گرفتار بادشاہ وینا وی خوی اما دی سر دا سے سزا ورکوم چی دا سے سزا با مچال امنی ورکرے زان لے پخ پلا جیل خواخ کرے گی نوچی کم جیل زان لے خواخ کرے گی نو دخو بے جیل کے چوما دا وزا ٹھیک تے شاہ بے روڑے گٹے او دا غار دا خلور پس مکمل بند گئے ام دے کے نو خوراک با ملاوی گی نو بس اوبا ملاوی گی نو با ہوا اور باندے لگی نہ بتاؤ اور باندھے لگی ہم دے کے دن نہ بمشی عجیب صدا تبیس گورا دا مقلب القلوب ذرا بدل ان کے سوکتے اللہ دا سے رکھنا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چے بس سوال کو نو فرمائے لے اللہم یا مصرف القلوب اے ذلون ارون کیا صرف قلوبنا علی طاعتک یا مقلب القلوب قلب قلوبنا الى طاعتك خدای زمون جون دستا تا بیداره تا وروان اوز دا غزر که خدای دا وکی قلی وجلیم شو را بخولیم شو سوزا ولیم شو هر قسم اکولی شو اللہ دا لکی ولا دا سزا تجویز فا لکر اغی سزا که دا غی فیدا وا نو دا سزا ولا پڑکی تجویز که جراوی خواما با دیوال ورتو حل قریر مخالفت وکا بادشاوی ندان لچه کم جیل خواکم دا ولا تکتے ام دا قجیل که دا ولا ورکو دیر خدا دیوالی وطا دا مضبوط و غٹ و غٹ و تیگ و خیجا مضبوط و تپا خیر و خلاص بادشاہ اللہ سلیس و کداران مقرر کر چی دا دیوال کل کل گو رہے بارتے رو اگر چی دا راو تو اس امکان نشتا دو مر اگر چی تیگی سوک لرکولی نشی او بیا بادشاہ چی کم آبادی کئی تاسو اوی نے کرن دا شاہی مسجد دا دیوالو نے چی والی شوی دی شاہی قلی والا دیوالو نے چی والی شوی دی دا سوک نلو نشی دی قیانوس بادشاہ زمانہ رو رو تیری گی تیری گی تیری گی تیری گی ام خدای ملکا ورپسی بل بادشاہ مراغی مرشو بلم دری سوا کالتی شو ورو رو پروردگار دا سے خلق پیدا کل چی غصی حال صالحانو نیکان شو دا دورو نا تیری گی کل دا باطل غلب بی آخر که دا حق غلب را زی یا دا باطل غلب آور پسی دا چا غلب بی دا حق غلب دا که زمون دی وطن تا بولا زمون پا دی وطن دا بود پرسته یا زمانه تیره شوی دا سی دا کرده کم یو غونډه چې ګوري بوتان پکې راځي دې او تمانځو دا بار غونډه وګوره دا رزاو دا وګوره تورنګو کې دا غونډه وګوره دې دغه کې وګوره دا څه وته ویل کېږي تخ به کې وګوره دا چې څومره غونډه دې کې بوتان راخېږي دا بوت پرست تر شوی دي او گوتم بود باندې بوتان پکې راخېږي معلومي کې دا چې دا گوتم بود ولا خلک هم دې کې تر شوی دي لیکن دا ور په پروردګار دې ستام راوس او پختورا قوم دې چې رب العالمین مکمل اول ناخره پورې خدای پاک د صحابه په وجه صحابه د تراغلی دي پروردگار را ټول خدای مسلمانان کړی یو دا ور راغ د قرنګ له دقیا نو ته د معنی نه پس خدای یو دا ور راوسته یو دا ور راوسته خدای خلق کړل بوتانو نه سجدي ختم شوي او خلق خجو نیکان شو نیکان شو یو بادشاہ را یو صالح او نیک بادشاہ نومې تورتوس دی تورتوس بادشاہ را اغه بادشاہ راغی ده دی بادشاہ زمانه کې خلق نیکان دی او د عیسی علیه السلام دور ده او دا غ زمانه ده چې عیسی علیه السلام خدای پاک جمعی به اسمان ته جوړه ده
عیسیٰ علیہ السلام د وینا مطابق څوک ته عبادت کوي او څوک عیسیٰ علیہ السلام ته خدای زوی وي داسې پکې شته. خو بت پرستی ختمه شوې ده. رورو خلق نیکان بت پرستی ختمه شوې ده. پرتوس بادشاہ راغی نو دغه زمانه کې بیا بعضې خلکو رورو هغه د کفر خبرې بیا رورو راغلې. دور بیا رورو نږدې کېږي. حالانکه دې ته زمانه رسېدلې ده چې ښار مکمل بدل شوی دی. ښار کې جوماتونه جوړ شوي دي، ګرجې جوړې شوي دي. د ښار په دروازو باندې لا اله الا الله عیسی روح الله لیکلې شوې ده. هر څه بدل شوي دي، بوتان مات شوي دي. خو دا بادشاه چې دا تورتوس بادشاه راغی دې وخت کې بعضې خلکو دا عقیده رو رو خوره شوه چې یاره دا خلک به څنګه واپس جمدي کېږي. یو ځل چې یو سړی مړ شو او خاورې ایرې شو دی به څنګه واپس جمدي کېږي؟ دا غلطه خبره ده. واپس جون نشته. رو رو دا نظریه خوره شوه خوره شوه او د بادشاه چې کوم خواص دي پارلیمنټ والا زه به تعبیر وکړم دې خلکو ته خبره ورسېدله. څوک یو خوا شو څوک بل. چاوی واپس جمدی کېدل شته، چاوی واپس جمدی کېدل نشته. بادشاہ پریشان دی. بادشاہ کتابونه لیکي، زړې جامې واغوستي، سر یې سر تور خپېب له خپې شو او پروردګار ته درخواستونه شروع کړل چې یا الله یو نښه داسې مونږ ته ښکاره کړه. یو او دا داسې وخت چې نه پیغمبر شته او نه د پیغمبر صحیح تابعدار شته، نه د پیغمبر تعلیمات شته، ختم شوي دي. جاهلیت رو رو خورېږي. بیا پروردګار داسې څه یو نښه مونږ ته ښکاره کړه چې د هغې نه دا خبره معلومه شي چې یاره بعث بعد الموت د مرګ نه پس جمدي کېدل دا حق او ثابت. زاریکی الله ته زاریکی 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 دې خو الله ته تل کړی دی. هغه دیوال خدای غورځولی دی. زمانه خو پکې درې سوه کاله تېره شوه. وزادو تسعا فلبسوا في كهفهم سال دیوالم پریوتے دی. خو بی دن نو دو پراتے دی خدای پاکے حفاظت کئی. اللہ کے حفاظت تچا کئی آغا سو خرابو نیسی نیسی خرابو نیسی پر وردگار لگیا دی حفاظت کئی ایسو کم نو ورد دی خواتا دوی را پاس سیدن دا خوب نراویش ال تا بادشاہ خدای تظاری کئی دا خوب نراویش راویش شو سنگا وی کتل نسو خوراکی خوردو او سیدت سر تا پروتو جو وی کتل خوراکم روخ پروت دی. اے 300 سال کے خوراک روخ پروت دی. زبی بل مثال ام در کم دا عزیر علیہ السلام مخی قرآن شریف کی ذکر شوی دی. عزیر علیہ السلام پلا را تیرے دا او دا سے روان بی جان خار پروتو وی انا یحی اللہ هذا بعد موتها دا مخدسین جب دی کی فاماتہ اللہ مئت عام سل کال عزیر علیہ السلام خدے پاک ساتھ ہوئی ستا او ور سره د انګورو بو د انګورو بډې لږ څښا کېږي. انځر د انځر په میوو کې ډېر زر څښا کېږي. سل کاله پس چې سترګې وغړولې د انګورو اوبه هم تازه دي. وانظر الی طعامک وشرابک لم یتسنا ولا شریف کې الله وایي هغه خوراک چې زر څښا کېږي چې انځر دي هغه سې محفوظ دي. هغه د انګورو اوبه چې ډېر زر څښا کېږي هغه مکه سې محفوظ پرته. دا هر څه خو د الله په اختیار کې دي که نه. دا څښاوالی ولې راځي؟ د جراثیمو د ذریعې نه او دا آب و هوا دا ذریعه نه او دا حرارت او دا برودت دا وجه نه او دا عرص را چا پلاس کی دی؟ دا اللہ پلاس کی دی. جنت کی یوشیم نسخه کی دا کل کل یو مثال ورکو زیر ناماشون دا مور پا گیو رکی دن نا تا سمر گندگی کی پروت دی او پا بو کی دوب پروت دی پا بو کی دوب لیکن دا ماشون نسخه کی دی اقل خوی جسخه دی او مخصوص تیمپریچر دا دا مور پا دی گیر کتوی که دا سنگ سنگا پا دی سنگا دی پیو د مور په ګیره کې د ماشوم پروت دی هغه مخصوص ټمپریچر غواړي. په ژمي کې مطالعه هغه ټمپریچر رسي اوړي کې هم ورته رسي. چا داسې وکړل چې اوړېږه په اوړي کې به د ماشوم د مور د خېټې ته به بوځي وو هسې نه دننه ماشوم مړ نه شي ګر حرارت زیات نه شي او په ژمي کې به د خېټې ته هیټر ایږدو هسې نه یخني پرې زیاته شي ماشوم مړ نه شي او هغه مخصوص اکسیجن او ته خدای رسي او هغه غلط ګېش هغه خدای وباسي کارمن دی ته ماشوم خوراک ته هغې ته خامخا رسېږي. نه دغه دی کې وجود دقسې خاموش پروت دی. نوکان جوړېږي، ویښته جوړېږي، په سر باندې اډوکې جوړېږي او په اوبو کې ډوب پروت دی ماشوم او جمدې پروت دی. کم خدای چې دا کار کوي دا هلکان په دا درې سوه کاله ساتلی شي که نه شي ساتلی؟ یو قادیانی و زمونږ یو عالم سره بحث و مناظره وه. نو قادیانی دا قادیانان دا نه مني چې عیسی علیه السلام بره په آسمان کې دیر مرزا غلام احمد قادیانی تا یس مسیح وی
وی تاسو خو وایئ چې عیسی علیه السلام بره په آسمان کې دی. وی تاسو خو دا مقیده ده چې په آسمان کې نه بول شته واړه او نه لوی. بالکل. وی دا عیسی علیه السلام هلته اودس ماتې کوم ځای کوي؟ نه. مولانا صاحب ورته وایي وی د مور ګیره کې څو میاشتې تېرې کړې دي؟ وی نه هم میاشتې. وی مور ګیره کې د غول کوم ځای کول؟ هغه تموډو خایه کړه چې کوم ځای پېته ناست وې او واړه بول چې دې کول هغه ځای راته وخایه. شابا ډیرانو خایه چې د مور ګیره کې دې پکې متیازې کول. وی الله راله بندوبست کړو. نو یې د خبیث بچې چې تا له دلته بندوبست کولی شي هغه لاته نه شي کولی. دا اسباب د چا په لاس کې دي؟ اور یو سبب د سوځېدو دی. دا خو منه که نه؟ لیکن ابراهیم علیه السلام چې ورپرې وسوځي نه. اوبه د غرکېدو سبب دی. لیکن موسی علیه السلام ته خپل قومه پې خدای پاک راپورې باسه که نه؟ دا موږ ته الله مثالونه ښیي جناب. نو دی یو چې راویښ شو خوراک هم پروت دی. دا یو ورته وایي چې لکه څونه ټیم به زمونږ د خوب شوي رورو خبرې کوه بس څوک ونه لري. دی قیانوس دی څونه یاره ممکن ده چې یو شپه به مونږ خوب کړي یو شپه به وي. ابل ورته وایي یاره الله اعلم الله ته پته ده چې څومره ټیم به وي. قرآن شریف کې الله وایي یو وایي چې یو شپه بل وایي الله ته پته ده. دا دویم ټیک وایي چې الله ته پته ده. د یو ته وایي داسې کار وکړه جامې دې بدلې کړه زړې جامې واچوه او خفیه پټ لاړشه ښار ته. د قیانوس او د هغه پوچ پولیس څوک در باندې خبر نه شي او طعام به راوړې. خو ایهم اسکا طعام پاکیزه طعام حلال حرام خوراک راپسې راوړې. لکه څوک مونه وي جامې بدلې کړه بیس بدل کړې جامې بدلې کړه پټ غوندې وځه ډېر ښه جامې بدلې کړې. او دا یو کس تاسو ویل کړه دلته بارونه دی ښه خبرې هم په زورونه کې غلې غوندې ووته چې وه داسې پټ پټ ځي پټ پټ ځي په خار ور دننه ځي. او درې سوه کاله نه هم تا د پاسه قار نقشه خو بده کړه ټول چې په یو دروازه څنګه د خار ورغې د دې خارونو به دروازې وي لکه څنګه چې زموږ د پېښور پخوا دروازې وي. ما اورېدلي چې دا دروازې به د شپې ماښام به نورې سر به خولول چې په دروازې ته وکتل بلې لیکي لا اله الا الله عیسی روح الله. لکه دا څنګه چل دی دې دروازه باندې خو بوت ولاړو. دا خو بوت نشته داسې غلی غوندې لاړ لام مې جوړ خطا کړې ده بلې دروازې نه ورغې چې وې کتل په هغې هم لا اله الا الله لیکلې شوي. هلکه دا خو زمونږ هم هغه خار دی که نه؟ یو خوا بل خوا ګوري بل خار به وي نو بل خو نشته. خو ساتیا ته خو خپله علاقه معلومه ده. څه څه مسله ده؟ د جوړ خوب وینم دا بالکل تفسیر مظهري تفسیر قرطبي او مختلفو مفسرینو لیکلي او مورخینو لیکلي. هلکه خو دېږه لږ زور ورکوم چې ویښیم کودیم ښه ویښیم کودیم یاره ویښیم. نو دا خو هغه خار نه دی دا څه مسله ده؟ نو په دې بله ده ورېکه دننه به ورشو چې دننه ورغې اوس دې پټ پټور او پټ پټي څوک نه پېژني چې ګوري لکه دا خلق ټول بدل دی. لکه دا جومات څه کوي ګرجا هلته خلق خبرې کوي د عیسی علیه السلام نوم اخلي. لکه عیسی علیه السلام دا خلق څنګه پېژني؟ ته خو چې موږ پرون تلو نو نه چې عیسی علیه السلام پېژند نه دلته ګرجا وه او نه دا کلیمه وه او نه دا خار داسې و. دا خو دا څه مسله ده؟ یاره داسې معلومیږي چې زما دماغ خراب شوي دی دماغ به کار نه کوي. خیر په دې کشمکش کې دې را کار څه چې دي ملګرو ته به دا ناشنا قصه کوم خو چې څه ډوډۍ خولی یو سم یو دوکاندار ته ورغی چې دوکاندار له ورغی هوټل والان ډوډۍ اخلي هغه ته یې را پیسه راواخېسته روپۍ هغه یې ورکړه نه دا واخله خو مال ډوډۍ راکړه. هغه چې روپۍ ته وکتل ښه خزانه دې موندې ده که غلا دې کړې ده. روپۍ خو 300 سال مخکې والا ده بدلې شوي دي اوسه لکه زمونږ د ایوب خان د زمانې پیسې چې څوک راوباسي ایوب خان د دوه رغه روپۍ نوټ اوس دې راوایسته او دوکاندار نه دې ورکړه هغه پټه کوي چې خزانه دې موندې ده. دا خو زړې روپۍ دا خو څه چلېږي چې وې کتل هې لکه دا خو زړه چې ته خزانې موندې ده هغه بل ته خوړې ده بل ته خوړې بل هلکه دا سړي اغلا کړې ده او یا خزانه موندې ده سړی ګرفتار سړی کلکه مټې خزانه دې کوم نه موندې ده. خزانه مې نه ده موندې ماله ډوډۍ راکې اوګې ما او مال ډوډۍ راکې نه نه تا خزانه مونږ ترې یاد اغلا کړې ده پیسې راوباسه زه خایې کني بادشاہ ته دې پیش کوم. یا خدای اوس دې قیانوس ته به پیش نه کی دا څه پیغام وړې ده؟ نه جی نه نه ما خزانه نه نه دا دروغ و خزانه کوم ده؟ او پلار کوم خبر پلار وی خبر کې پروت ده تر کوم خبر رونه کوم خبر به چې تا اغلا کړې ده دا څه پلان جوړې وړې ده؟ یو نه نیسی بلې بل نه نیسی دیم غریب ځان ته حیران دی څوک یې لکه ګورې خبره پټۍ درنه خزانه مونږ ته را خوایل نه وایي
څوک ځان د قص نه لیونی کړی دی دا خبرې ګړې وړې کوي چې پلار مې دی ورور مې دی او تره کم دی نوم دې خایه پلانکی مې نوم دی پلانکی مې پلار دی پلانکی محله کې اوسېږي روغې کړې ونی پلانکی محله کې پلار پلار دی پر هغه محله کې کم دی اوسېږي دی ځان د قص نه لیونی سړی یې ونیو ونیو بویته بویته او خلک مور پسې دی هله ګوله جلوس دی چې پاګل دی څوک لیوه څوکې خزانې منتره څوکې ګړې وړې وي سړی یې نیغ بوتلی دی او بادشاہ ته تورتوس بادشاہ ته ور مخامخ کړی او بادشاہ دغه وخت کې لګیا دی خپل رب ته لاسونه نیولي دي الله داسې یو نښه را پېښه کړي چې زما دا قوم د مرګ نه واپس جمدي کېدل نه مني خدای چې وی مني دی پرې ور درنه کړه وایي بادشاہ سلامت یو غلم نیولی دی او دی اوس رپېږي چې دا خو هغه بادشاہ نه دی د قیانوس خدا نه دی بادشاہ څه شو بل بادشاہ د کمې راغی چې ور مخامخ یې کړ ورته یې ویي چې ستاسو نوم دی وی زمان نوم دی مقصل مینا خا بادشاہ سوچ کے پریوت الک اوسا کا فائل رو باسا بادشاہ سره کو فائل پروت دی تخت رو باسا تخت او کتل او پیش ملکہ بتا سو غلی شی ما سره پیج سنم دے دے مقصل مینا لار دے سنم دے فلان کے رقم کلی فلان کی کلی بس پرے گے سری ٹھیک وئی وی دا اغا لکان دی چی 309 سال مخ کے رک شوی دا یو پکې پیدا شو هغه وی 309 سال مخکې نه دي بیګا تلی یو په غار کې ودی بیګا خبره دې لوستل ده بیګا خبره بیګا تلی دی ټول خار بدل دی د کوم بادشاہ بادشاهي و بیګا ویل د قیانوس پته خو لګي کنه چې جنا بادشاهي کله دی رسې او دا هغه مخکې له چا بادشاهي و خلکو ته د قیانوس نو معلوم چې ټیک وی د قیانوس بادشاهي 309 سال مخکې تیره شوې ده ته ټیک وی پلار دے سنم دے پلان کے قوم قبیلہ تختے رو اس تا فائل روت فائل کے عرصے نکلی شوی دا اگر اشتہاری مجرمان دی چی 309 سال مخی بات سے اور پس اشتہار کرے رہے خدانہ کے عرصے نکلی دی رو رہ تکوے کے نا بادشاہ نا والے تختے دے دے قیانو اسنا اگر شمو شرکو بوتانو عبادتے کو وی الحمدللہ اس دا سے بادشاہ لراغلی چی اللہ یو منو عیسیٰ علیہ السلام رکھ دے پیغمبر من صلی مطمئن شو دې سوچ کې دې او خو 309 سال مونږ خوب کړی بادشاہ قوم ته وراځي اوس ما د خدای نه غوښتې وه پروردګار راته وښوله دا خلک الله وده ساتلي دي 309 سال او خدای پاک واپس روغ کړل دا قرنګې به پروردګار مونږ مړه کړي او د قیامت پر ورځ به خدای پاک راوچت کړي د مکې مشرکانو بدان وي اذا نبی علیه السلام له یو کافر راغی او اے داسې دا غیر واغشتا زول دوکی او کدی گوتی دا سی اولا جو ویستا سوی چی دا با واپس جم دی کی نبی علیہ السلام وطوی آو دا با واپس جم دی کی ایزا کننا عظاما و ترابا ائنا لفی خلق جدید او آباؤنا الاول دا با واپس جم دی کی اللہوی بالکل تو بم جم دی کی گی واپس تا دا پلار و مور با واپس جم دی کی گی چی کم زاد دا نیسن دا نشن شتتا انسان را وستی شی او د یو نطفې نه د یو رکوټي چینجي نه خشته انسان جوړولی شي نو چې دا کومه دانچه چوره چوره ده وخه پې نشته صرف هډوکي دي هغې نه واپس جمدې کولی شي که نه شي جمدې الله پرې قادر ځای چې ځو تماشه ووینو د ملګري ووینو دې ته مخکې د بادشاه وزیران ورپسې دي غار نه راغل وایي تاسو داسې وکړئ تاسو په دې غار یکدم مور دی ملګري به مې ویارېږي وایي به چې دا خو د قیانوس ده زه ورځم چې راولې پوهېږم وایي ډېره ښه ده دوی په غار وردننه شو مرګرو ته وی چې وروړه سونه بوده بای وی او شپه سونه بوده بای بل وی سره وی 309 سالم نه یک وخت خوب کړی دی اسینګه ټوله قصه و ته وکړه بادشاہ راغې سره د وزیرانو او بادشاہ مسلمان دی وزیران مسلمانان دی ګرجی جوړ دی د الله عبادت پکې کیږي دی وروتل واپس راغله چې وروتل د ټولو سره ملاقات وشو د بادشاہ د ټولو سره ملاقات وشو او بیا دی بادشاہ ته وی چې باز تا مهرباني وکې مونږ برازو تاسو لا خو تاسو مونږ پرې د خپل غار پر دې کې مونږ 309 سال پاتې شو الله دلته په مونږ د خپل رحمتونو انتها کړې دلته الله نه غوښتي راوا الله نه وی ربنا آتنا من لدنك رحمه دا غار ته چې کله نه نوتل الله نه دا سوال کوي ربنا آتنا من لدنك رحمه وهيئ لنا من امرنا رشدا خدایا منگا ماند رحمت نازل کی او زمان پر لارا کی پروردگار منتا
سلوک ہدایت او نه غلار نصیب کی نو دمون غاد واحد قبول کلا مون بلی غار تر نو زیب ام دی بیا براجو در را اگر غار تر جسی نه نوتل پروردگار تر سو استل فوراً پہ اللہ خوب را وستا او پروردگار تر سو استل اللہ ملتر پی بادشاہ سر را کاری دو تا سو سی سری خورو نوتل سری پرات دی ملت پرات دی نو بادشاہ ال تبیا جمعات جو کرے دی فاغذے بند جمعات جو کرے دی او دا غار کم دے کے دا علماء پکی لوی اختلاف اللہ کو یقین یقین پتہ نہ لگی اللہ کا پتہ نہیں سو کوئی چی پروم کے یو خار دی پروم کے او اگے کی یو غار دے تفسیر قرطبی لکھنی دی پا اگے کی دا 21 سالو ڈانچے پرتی دی تفسیر قرطبی لکھنی دی او دا امام قرطبی دا غرناتے خار سر تعلق دی اندلس کے غرناتے یو خار دے دا تفسیر امام قرطبی دا اغی کلی سر تعلق داری نو دی پخپل لیکی چی ما پخپل لی دلی دی چی دا یویشتو کسانو لاشون پراتی دی سنگا لاشون دا سی دانچه چی سا وقی علوکی دا طول سر یو شان دی وم وقشتا و ملوکیشتا او بعضی دا سی دانچی دی چی وقع پینشتا او سر ملوکی دی خودیم یقین نکی وی اثبتن لگی چی دا سوک دی غارم شتا دا جماعت آثارم شتا ممکن دا چی دا اغا کسان نور حقیقتنا رب العالمین خبر حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ ہوئی حضرت حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ سرا جو جہاد دلارا ویچی لالما نوی خلق و جنن تک یہ غار دی او پاگئی کے اصحابی کاف نوی حضرت معاویہ سے بے کہ وردن نکی کچھ تماشے ہو سنگے دی وی ما ورد ہوئے کہ نا موردن نکے گا تکا قرآن شریف کے رب العالمین فرمائی اللہ قرآن شریف کی فرمائی چھے وتحسبهم تحسبهم ايقاظا وهم ركود تبي گمان بدا کہ کدا ویختی داس پراتدی او دو ددی ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال ويزيخي او غسر په الومرارو وقلبهم واسط ذراعه بالوسيط او سپید غار په در حلبه د سنگلي پرې کړی دی پروت دی لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا ورلکنا نو دا یاری نبا دیر لو ڈک شیب و تیراو تختے نوی اللہ قرآن شریف کی داسی وی نو مور نشی ورکتے سو ورلی نو روب بدر باندی رایش حضرت معاویہ سے بھی نا ابن عباس خام خاصو کردن نکم چی پتر نوی اسو کسانی وردن نکل نو چی وردن نکل نو خدیو سیلے راوستا داسی سیلے پر غار کے دن نرانا کی دیتی واپس روا دا راو تختے بھی دا دی ابن عباس رضی اللہ عنہ رہے شام کی او غار دی شام باقی غار کی دن نم دا ملو لاشو نم پراتی او دا سپی لاشو مصر اشتا لیکن ما تا جا سونا پوری اندازه دا نو سونا اندازه دا نو پا اردن کی دا امان سرخوا کی او غار شتا اردن کی او ما تا مخیر دا جیو قاری سے پخبلا خبر او کنی دا حسن قیرت مقابلی دا تریو ما اردن دا نو باقی غار دا پخبلا او غار نو پا غار کی دن لاشو نم پراتی او دا غار دوی سے نیم یو طرف تا دی نیم بل طرف تا دی نو پاگی کم سلاشونا پرات دی او دا غار را اردن والا مفتی شفیع صاحب رحمت اللہ علیہ لکلی دی دا پا 1963 کی خودی شوی دا ناغی کی دا پیدا شوی دی باہر کے تم بادشاہ چی مسلمانو دا غنم دی دا نمون ایسا جیبا گوندی دی بیدوسیس بادشاہو او دا دوی نمون چی کم دی نو نمونو کی اختلاف شتا و معرف القرآن کی مفتی شفیع سے بکی دی مکسل مینہ یملیخہ مرتونس سنونس ستارینونس او زونواس او کیس تدبیونس دا نمونا مفتی شفیع سے رحمت اللہ علیہ ما تنیا دے دل دکم بتا ستا دا ہو دا نمونا غلی کر دوی شمار اللہ تمالی دا شمار دکر نشتا و دا مفتی شفیع سے ٹکم لکلی دی نو دا دین دا معلومی گی چی دا دا اوو کسانو نمونه دی کلی چا دا اوو لی کلی دی چا نهو کسانو نمونه دی قرآن شریف کی اللہ وی اللہ آلم بی عدد قرآن شریف کی اللہ وی چی دا اللہ دا دوی پشمیر باندی خبر دی چی دا سمر دی او سمر ندی نو دا واقع دا چی اللہ تعالی پا دی صورت کے دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا مبارک حلینا اغیطا بیان او دوی مواقع ورطا در اغا بیان کرا دوی ما واقع ورطا
دغه بیان را ذل قرنه او درې مې وته د روح مطالعه جواب ورکړه. لیکن هغه سپیرو بیا هم هغې د پاسه مې انکار وکړ. سپیره خلک بیا هم سپیره دي بهر کېفته هو ما وخ ختم دي. تقریبا حافظ صاحب چې دی زمونږ مولانا حسین علی جان صاحب د ده مونږ سره محبت دی. د ده خدای ډېر ښکلی علم ورکړی او تاسو ته ترجمه کوي. په مونږ سره یې مینه ده نو کله کله په دې ثواب کې مونږ هم دې شریکوي.